بسم الله الرحمن الرحیم د سولې پروسه په دوحه کې خلیزاد او زلبیا د دواړو لوریو له مذاکراتي پلاوی سره کتلی دی والله هم هیڅ ډول نوی پرمختګ نشته. شاوخوا څه باندې 12 ورځې شولې چې حتی د تماس ډلو هم له یو بل سره هغه تخنیکي ملاقاتونه چې طرزالعمل د نهایي کولو لپاره ترسره کېده هم نه ترسره کړي. یو ډول د قطر مذاکرات جامد حالت دلی ولې پای نه حال کې متاسفانه په افغانستان کې جګړه ورځ تر بلې د پخوا په پرتله تیزیږي او حتی مبهمه کېږي. تازه هغه موارد ځینې مبهمې پېښې او وروستۍ هغه یې د هلمند جګړه ده چې په لښکرګاه باندې څو لوریو څخه وسلوالو مخالفینو د طالبانو بریدونه وکړله او جګړه ډېره تیزه شوله. متاسفانه د ښار خلکو ته مالي او ځاني زیانونه اوکتلي. خلک په ډېر بد حالات کې په لښکرګاه کې شپې ورځ سبا کوي او عملا د اوس بېګا رئیس کومکي ځواکونه هم له مرکز څخه او نورو ادرسونو څخه ورسېدلي دي او حکومت وایي چې جګړه یې تر یو بریده پورې د تېرې شپې په پرتله مهار کړې ده او وسلوالو مخالفین زیات زیان اړولی. ولې هره شیبه طالبان هم داسې رپورټونه خبروي چې د خپل پرمختګ خبره کوي او لښکرګاه ښار ته دننه کېدو د ځینو سیمو د نیولو د ځینو پوستو د نیولو او تسخیرولو بحث پکې مطرح کوي. د سورې داسې ګرم بحث سره دومره ګرمه جګړه چې پر سر ښارونو باندې د هغه د سقوط په موخه بریدونه په څه معنا کېدلی شي څومره تاثیر درلودلی شي بالاخره د امریکا او طالبانو هغه توافق چې په هغې کې روحیه د اورکم مطابق تنظیم شوې وله پر هغه څه اغېز درلودلی شي او عین وخت کې څومره باور زیانمنولی شي د سوري په پاره د خلکو د خوشبینۍ ګراف سم راټیټولای شي. د هلمند جګړه د سوري په درشل کې په سم معنا کې درې شي. سلام مختوم خیر ته دوه بسونه خبرونه زمير وای سنګ زير ته وړاندې کومه درې محترم ملمانه برا سره په خبرونه کې ګډون لري. البته له جرمني څخه د سکایپ لارې لیکوال او شنون کې خاغلی فقیر ودان او دلته په سټوډیو کې را سره د ورسیر کې د کورنی امنیت د کمیسون غړی خاغلی عبدالرؤف شپون او سیاسي شنون کې خاغلی جمال الدین بدر ملمانه د خراغلاس په خیر راغلی. ودان صاحب تاسو سړی مشي مننه سلام علیکم تاسو ته خبر لری شپون صاحب د هلمند وضعیت او عین وخت د سول لپاره په ټول هلی خوشبینی چې په دوهم کې متمرکز دي دا دواړه سره مقایسه کوو سمره پر یو بل تاثیر درلودلی سي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه تاسو ته استاد قدرمنو ملمنو ته بدر صاحب ته زمونږ دوست جرمنی نه د افغانستان زوریدلی او مظلوم ولست سلامونه نیکی هلی وړاندې کومه ستانګزه صاحب تاسو ګورئ د پښتو په اصولو کې را سره راوتلې کله چې مونږ یو جګړه کې منځګړی توپ کوو هغه کې تیګه یې خودل کیږي چې تیګه کې نه خودل شي نوري خبرې هیڅ مخ کې نه زی دغه د دوهې خبرې بالکل د پښتو د انانی او د کلچر سره مونږ افغانان یو بیخي په ټکر کې دي. اول باید یو تیګه یې خودل شي اوربند شوی بعد دا غینه بیا د څه خبرې چې وی په هغه سره مخ کېتلو اوس د جګړه چې په افغانستان په څلورش ولایتو کې جګړه روانه ده. د هلمند بیگانې یو بیلګه ده. ننګرهار تاسو ولید چې څه رقم پیخه پکې وشو. زه طالب ته وایم چې طالب په جګړه نه ته دا شی ګټلی شي او نه یې زمونږ حکومت ګټلی شي خو متضرر دلته څوک دی نه ته یې نه زمونږ زمامداران دي. که اپله مړ کېږي په دې جګړه کې د افغان بچی مړ کېږي او که دې پله مړ کېږي د افغان بچی مړ کېږي. طالبه بیا درته یو وزر کو دا د افغانستان د یو زوریدلی بچی په حیث تا ته زه وزر کوم چې جګړه ودروه. طالب ډیر په ساده دلیل شاید تاسو دغه غږ ځوابوي چې خو د جګړې پر وړاندې د سولې پر وړاندې خنډونه لري کوي حکومت والے پلمې کې خنډونه شته چې موږ سوله وکړو بیا جګړه نه کوو. زه طالب ته دا وایم چې طالب ته نن نور باندې اعلان کا شمشاد نړیوال ټلویزیون دی ټوله دنیا یې ګوري او دا خبرې په آرشیف کې پاتې کیږي. طالب دې نن جګړه ودرای سبا د طالب وکیل زیم په پارلمان کې چې کوم حق غوښتنی زی دفاع کوم ولسته دی روز یو پیام دی ورکړي چې رئیس جمهور دا خنډ جوړي پلانکې دا خند جوړي بستانکې دا خند جوړي دا خند جوړي اوس خو غټ څنګه ته خند طالب ته جوړ کړی دی کنه طالب ته ما وژني طالب کچیر ته د غابل اورز امریکایانو سپردو قتی په ننګرهار کې عملیات کړی دی. طالب یو طرف نه مې امریکایان وژني بل طرف نه مې ته وژني بل طرف نه په دې حکومت کې دسي زمامداران شته دي چې اغه زما د وژلو لپاره کار کوي. طالب مخ ته تاوړي جنگ ته پیل کړی دی. راشه ته وای چې اشرف غنی ډاکټر صاحب اشرف غنی تا ته څه مشکل جوړ کړی دی ولی ول سره نه شریکه ته ول سره شریکه کا ستا هغه غوښتنی چې کومې د افغاني کلتور سره برابرې وي اسلامي غوښتنی دی افغانستان کې ته اسلامي حکومت غواړي مونږ ټول تا سره موافق یو مونږ مسلمانان یو زما پلار په دې وطن او اسلام باندې وینه ور کړی ده. زه دې یتیم پاتې شوم یو نیم میلیون شهیدانو ورثه دلته پاتې شوی ده. ته وای اسلامي حکومت در سره بالکل منم په نور قوانینو دغه کوم قانون چې موږ جوړ کړی دی
دغه قانون باندې در سره بحث کو ډیره مادو سره زمو مخالفه ما ولی طالب په دی واوره چې په دی جګړه باندې تک جنگ نشي ګټله طالب د افغانستان د اولسونو دوه مهمه سری کرخې دي چاغه کا ډاکټر غنی در سره معاملې او کی څوک در سره نه مني کاغه کا ار څوک در سره معاملې او کی دا د چا صلاحیت نه دی چې یو د نظام رنگول منګ نه غواړو مخکې هم دا باس کړه او یو امنیتی سکتور منګ ته سره کرخه ده کدا سبام پی وژل شم دا دستیم پی وژل شم دغه دوه خبرې منګ ته سره کرخه ده طالب راشه څه چې نورستا غوښتنې دي زستا وکیلیم په پارلمان کې خو شرط دا ده چې ته خو دا وینه ودروه کنه صحیح ده زمونږ په حکومت کې به داسې خلک وي چې تا ته خنډونه جوړوي ولې هغه خبرې نه کوې ستا د زړه خبره ته موږ ته ولې نه کوې که ته وایې چې ډاکټر صاحب غنی زما تا سره کرخه ده اوربند وکړه اعلان وکړه چې اوربند وکړه دا هم د بحث وړ خبره ده په دې سره خبرې کوو د جګړې یو عامل امریکایان هم وله لکه دا جګړه هغوی هم پیل کړې ده او قصه دا وله چې موږ فکر کوو امریکایان باید ډېر مسؤولانه برخورد ولري د سولې د پروسې سره او د دې مسؤولانه برخورد تعریف خلیلزاد داسې کوو چې که په څلور وړه موارد توافق وشو که نه په دوو مواردو یا درېو موارد توافق نه کېږي یا به ټولو مواردو باندې توافق کي یا به هېڅ نه کېږي ول نن موږ عملا ګورو چې دوه موارد د طالبانو امریکایانو ترمنځ تقریبا حل و فصل دي ول په دوو نورو کې د هلمند د جګړې ډېرې ګرمېږي او مخته ځي امریکایان په دې مقطه کې ډېر سطحي فشار واردوي او یوازې په همدې اکتفا کوي چې تقاضا وکړي چې ګواکې ورکم دي وشي د هغوی درز ولې دومره نرم دی زه دا وایم ستانکزی صاحب چې ای کاش موږ د امریکایانو غوندې سیاستمداران دلته په افغانستان کې درلودی چې خپل اولس او خپلې خاورې ته ژمن وی امریکا خپلو ګټو پسې ګرځي امریکا ته مطرح نه دی چې دا افغانستان کې دیموکراسي څنګه پلي کیږي افغانستان کې څه رقم حکومت راځي امریکا ته هغه مهمه ده چې د ده اولس په امن کې وي او د ده د اولس او د خاورې ګټه وي زه د دغه ځینه ډاکټر صاحب غنی ته یو مسیج ورکوم چې نړیوال ما مخکې ویلی چې زه د سولې ژبه کاروم او مثبت طرف ته فکر کوم خو اندېښنې شته دا پرونی او بله ورځ کار چار چا کړی خو په طالبه زه ستانه خفه یم اولس ستانه خفه دی دا اور تا بل کړی دی زه طالب ته وایم خپل حکومت ته وایم او امریکایانو ته وایم چې په جنګ هیڅوک ګټونکی نه لري زه رئیس صاحب جمهور ته یو پیشنهاد کوم زه رئیس صاحب جمهور ته دا وایم چې رئیس صاحب جمهوره خارجان موږ ته سوله نه راولي دینه مطمئنه اوسه او طالب ته وایم چې طالبه پس د دې انتخاباتو به دې بیا ته خپل حال وګوري هیڅ کله خارجان داسې موږ سره یې تړون امضا کړی او اوس اوښتی دي پې نو تا سره به څنګه دا تړون راځه ښه فرصت دی ته یقین وکړه که بیا دا فرصت پیدا شي درته زه ډاکټر صاحب غنی ته یو پیغام ورکوم الله دې وکړي چې دا پیغام مې ورته څوک ورسوي افسوس دا دی چې ډاکټر صاحب غنی محصره دی ډاکټر صاحب غنی ته څوک هغه د ولس اصلي ستونزې نه بیانې چې ولس څه غواړي زه ډاکټر صاحب غنی ته وایم چې د افغانستان ځورېدلی ولس چې زه په نام نه ولسوالیو ولایاتو کې ډېر ګرځم انکشافي پروژې نه غواړي سرک نه غواړي برق نه غواړي حتی کلینیک نه غواړي دا زه دې مړ شم بدون ځکه چې په جګړه ټول مړ کېږو په مرض خو یو پنځه کسه مړ شو اوس تپاره ولسوالۍ کې که طالب مړ کېږي هم زما بچی دی که دې پلو زما سرباز شهید کېږي هم زما بچی دی که زه وایم سر د نن نه مشوره پې وکړه فرمان صادره کړه چې انکشافي پروژې نورې بند دي دغه پیسې چې په بینکونو کې تا سره پرتې دي هر وزارت ته ووایه چې پیسې یې بندې کړه نړیوالو ته غږ وکړه چې قرضه راکړه زما د سرباز معاشات پې ورکړه زما سرباز ته تجهیزات پې واخله او امریکایانو ته ووایه د دې فرمان سره بل فرمان نړیوالو ته ووایه چې امریکایان مې نه دي په کار سبا ووزه د امریکایانو ته ووایه ته وګوره چې دا مسله یو سل اتیا درجې تغییر کوي که نه کوي دلته عزم مهم دی او ډېره مننه دلته خبره مهمه ده چې باید یو برجسته خبره وشي او د افغانستان د اولس هغه اساسي غوښتنې مخکې لاړ شي ته وګوره چې بیا طالب خبرو ته صحیح کېږي که نه زه وایم طالب کې به هم ډېر مخلص خلک وي خو که چېرته هغه مخلص خلک منځګړي خلک طالب ته کینی او طالب ته سپیری خبري وکړي کور ودان سلامت اوسې بدر صاحب په دغسې مبهم حالت کې چې دریزون هم ډېر واضح نه دي د جګړې دغه فشار لکه د هلمند هغه سې جګړه د امریکایانو پر تعاملاتو باندې کوم چې کړي دي او یا یې کوي او دریز باندې د افغان حکومت او یا په ټوله کې د سولې پر پروسې څومره تاثیر درلودلی شي د جګړې دغه فوق العاده فشار چې ورځ سره بلې زیاتېږي او د زیاتېدو تر څنګ مبهمه کېږي دا کولی شي د سولې رنګ او د سولې د میکانیزم رنګ بدل کړي بسم الله الرحمن الرحیم د ټول لیدونکو ورته سلام احترامات جناب وکیل صاحب مرور ودان صاحب ټول په اجازه وګوره دا د جګړې سیکل چې اوس کوم روان دی
خدای دې چې مونږ د کمیس کې ناس یو دغه زمونږ دوه اوریدلې چې د هلمند خلکو چې دا عاجله کوم دو مصیبت چې دی دا یا تخفیف شي یا بیخي لمنځه لاړ شي په شمول ټول افغانستان دا خو دې دپاره کوي چې دوی د میز مذاکره کې دستاور باندې ولري او دا متاسفانه زمونږ ډېر فولکلوریک یو کلیشه یي زمونږ یو وسیله دی مینه سبزار استفاده کوله چې مذاکره ته کېناستل نو نور دنیا کې خلک ابراز د حسن نیت دپاره یا جنگبندی کوي یا د کاهش د خشونت د کاري خو دوس دغه د نګورنو کارباغ یو منطقوي جګړه دی اوس حتی ټول محلین وایي چې که دغه مهار نه شي نو امکان دی نړیوال دغه داشي بدل شي روس روسیا ښکیل شي فرانسه نه ترکیه سره ښکر پښکر دی روس ترکیه وبخه نو اوس هلته کله چې دوی اتوماتي د وزرای خارجه د مسکو کېناستل د لافرو په غوښتنه باندې دلته لسبندې شو او دغه وطن کې بدبختي داده چې تر څلوېښت کنه راځي خو چې د جنګ روان دی کله چې دوه طرف نه کېناستل جنګ به زیاتېږي دلته دا کاشکې د اوسنۍ د کار وي نو د دې دپاره چې د جنګ خریطه بدل شي جنګ کې دوی دستور باید دوی ولري نو میز مذاکره کې جاري مقابل تاثیر لاندې راشي دوی د جنګونه زیاتوي خو مشکل جو وکیل صاحب وویل چې دلته خو د څوک چې مذاکره کوي هغوی اولادونه خودي کې نه مړ کېږي اوس مشکل دغسې کېږي اوس د هلمند کې نن چور ګډ دی د نظامي تاسیسات چې د شل کالو زحمتونو باندې جوړ شوی دی اوس څوک دیوال نړۍ څوک یو شی تختی څوک بل شی تختی دا هله چې روان شي نو دغه حل خو موږ تاسو یو دېرش کاله مخکې هم تجربه کړی دی اوس دا پروسه چې کله په دوحه کې پیل شوله یو غیر مستقیم یا زمینی نړیوال تضمین درلوده هغه خلک مطمئنه کړه چې شاید ډېر فوق العاده تاثیر ولري نن پروسه بالکل بې سرپرست ښکاري ولې نړۍ یا مشخصا امریکا ډېر مسؤولانه برخورد نه کړی قضیه سره امریکایان داسې د لرې لارې څخه فقط هغه یو څه راواخیستل او باقي څه پاتې شوله دا قصه هم دغسې ورانه پرېښودله ډېرې نیوکل ته ورګرځي نړیوال ادرسونه خصوصا امریکایانو ته چې د قضیې ابتکار هم په لاس کې اخیستی او توقع کېدله چې د الف نه تر یا پورې مسؤولانه برخورد وکړي ولې هغسې ونه شوله که مسؤولانه برخورد شوی شاید نن د هلمند غندې هغسې جګړې نه وي د بین الاقوامي تعاملاتو کې برخه کتابونو کې لیکلي اصول موجود دي د غریب دپاره د بېوزلۍ دپاره ځان له اصول دی قوي دپاره ځان له اصول دی د قوي طاقتونه دنیا هېڅ ځای کې دا اول تاسو دوی نړیوال جنګونو ابتدا د غز عوامل ته تاسو لاړ شئ نو اخلاق عوامل هلته شامل نه ولته چا جاه طلبي او چا کشورکوشایي او چا شخصي منافع دي دپاره د دنیا د جنګ دخیل کې د خلکو نه اوس دلته کاشکې دا مونږ چې چانه مسؤولانه توقع کوو برخورد وکړي کاش هغوی سره دغسې اخلاقي التزامات موجود وي خو دلته مونږ سره مې تړون امضا کړی دی ورغلی دلته طالبان سره هم دغه کړی دی دغه د حکومت سپورټ هم کوي بل خو حکومت نه د هغه تقاضا ته کوي چې هغه شیونه ډېر وروسته باید شوی وي ګوره د مذاکرات خو سټیپ بای سټیپ کې قدم به قدم کېږي داسې نه کېږي چې دوړ دوړه کېنو غوږونه نه ونیسه داسې وکړه هغسې وکړه خو طالب ته هم حیا نه پاتې کېږي د حکومت هم حیا نه پاتې کېږي داسې حالت چې راشي د حکومت کې سل مشکله مول لري خو بلاخره خلکو رایه باندې راغلی د وکیل خلکو رایه باندې راغلی دی د انتخابات پیسې امریکي ورکړې به برتانیا به ایران به پاکستان به خبر نه خو بلاخره خلک را لاړل د صندوق ته خلکو رایه واچو د څو ځله دیموکراتیک پروسه چې افغانستان کې تمرین شو د لوجستیکي سپورت چا کوو تیاری چا وي هغه بل بحث دی هغه خو تلې خو مونږ یو زما کورځی څوک اسکر نه راغلی ته فلانې ته رایه واچو دا خو زما شخصي عملونه اوس که چیرې دغسې حکومت هم تاسو مجبور کوي کله طالب وایي چې زه د یو ازادي غوښتونکي غورځنګ یم زه هغه هم که خلیلزاده غوته مفتي شي نو دا خو بیا هغو دپاره هم کوم حیانه پاتې کېږي یو سړی خو دور د مشکل موخه نه کوو دازارس کوم نارس کوم وه د جنګ چې څنګه تحمیلي دلته یو څلوېښت کاله کېږي دا خبره کېږي جنګ تحمیل تحمیلي دی دا سوله هم تحمیلي کېږي او بالاخره وه ذهنونه چې آمده نه یې د امریکي انتخابات دپاره ته د څلوېښت کالو جګړه د هفته کې حلول غواړي دا کوم کتاب دغه که د جګړې چې دقیقا دغسې هم شاید وي که د جګړې هدف دا وي په ښارونو باندې یو څه فشار او د دې ټولو مسایلو هدف د طالبانو خواته دا وي چې حکومت عقب نشینۍ انعطاف او د سرو کرښو ماتولو ته مجبور کړي او حکومت به له دوه او درې هغه اساسي مواردو څخه چې دا ځله ډېر جدي مطرح کړي جمهوریت بحث دی د اساسي قانون بحث دی او حتی د موجوده حکومت د دوام بحث دی ښاغلی غني باید د جګړې تر فشار لاندې انعطاف ته حاضر شي بحث کوم تا سره بل راشي ته مې نه یستې یو هر کس نه اردو نه پولیس نه امنیت ملي کې دی خو نه حتی وکیل هم نه شو درې ګونو قوه کې یو ضلع دی نه د طالب له خوا نه کوم څه نه قومندان نه جنګجو هېڅ شی نه ته یو انسان افغان د وطن کې اوسېږي او تا طبیعت تذکره لري دا طالبان خوبه څونه بهیي فرض کړه شپېته زره اویاتیا زره دا د ټول خواخوږو سره څوک چې دوی سره پاکستان کې اوسېږي دی خو هغه ټول سره دا دوه لکه ونیسه ته صحیح دغه د حکومتي ځواکونو ټول د شمېر چې کوم دا څونه بهیي دا پنځه لکه دا ونیسه ته اوس ته نور اولس څه کوي دلته
دا ازادي خو ټول بیا چیغه دي نو نه دا اشرف غني دا چیغه دي نه دا مولای بت الله چیغه دي دا خو بلاخره ولسه مراجع کوي نه کوي او خلکو شپږ کسان کین دغه زمان لاړ شپږ کسان کین خپل کې سره د یو کرخه کشه دغه قانون شو دغه حکومت شو ته مجبور ریفرندم بو کې انتخابات بو کې اساسي قانون به جوړیږي به اوس طالب سره دوه لارې دی ګوره خام خلک وایي چې کین اصل مشکل دی ما خو ونه د تحلیل دی چې کین اصل مشکل دی کین اصل نو نور اصلي مسایل د داخلي وو هلته مشکله جوړیږي وره د ازادي غوښتونکو غورځنګونو تاریخ معلوم دی نړیوال دوم جنگ له تاسو وروسته وګورئ د ملل متحد آزاد څونه وو څلوېښت نه اضافه نه وو او دوه سوه څونه دي د په دې معنی چې هغه وخت کې چونکې د غربي امپراتوري ډېر غټ وي هغه نه وروسته خلکو ازادي وغوښتل ازادي واخیسته مخونه اضافه شو یعنې دا پروسس تقریبا دا پروسه هر ځای کې تمرین شوی دی یعنې د پاکستان ازادي وانخیسته د هند وانخیسته د بنګلادیش وانخیسته دغه سیمو کې همدغسې نور هېوادونه دا زموږ شمالي ګاونډي شپږ هېوادونه آزاد نه شو شوروي اتحاد نه نو غرض دا دی چې څوک چې تنظیم د شخص د منډیلا غوندې نهرو غوندې ګاندي غوندې خلک موجود دي بلاخره قوم ته مراجعه کوي دوی متحد المال یو اصول لري یو فرمول لري ازادي چې واخیستلی شي نو هغه قوم ته مراجعه کوي قانون بیا هغه نه پس جوړیږي بیا که دغسې تمرین دلته طالب کول غواړي چې دوی فرض کړه دوی ازادي غوښتونکي غورځنګ هم وسي فرض کړه څنګه دوی دعوه کوي دا هم شي نو که سبا دوی دغه نه وروسته ولسته مراجعه کوي څنګه چې وکیل صاحب وایي پارلمان ته دوی مراجعه کوي یا بیا انتخابات کوي یا اوسنی انتخابات باندې خیانت کوي بیا خو مشکل هلته بیا بیا کثرتګرایي راځي پلوریزم راځي د مخالف سړی د ژوند حق ورکول کېږي بیا هغه ته غو سې دوی تضمین نه لري بیا وجل کیګو منا خو فکر کوم چې طالب بدید هم حاضر نه وي زرا زما زما یو خد دغه تصویر دی سولې نو ورسته یو هغه تصویر طالبان وای نه مونږه ایديال ګروپ یو مونږه یو اعتقادي ګروپ یو اعتقادي ګروپ مونږه د اقامت د حکومت الهي لپاره کار کوو چې مبتنی بر اصول شریعت اسلامي دی هغه لپاره بیا خپل واضح ټکی موجود دی دیموکراسي لري کمزې لري ځکه کله دغه شی ټکی واضح نه شنو ته څنګه ځدونه ولسته اګنور کوي دونه ولسته پنځه لکه دی خو پنځه لکه خو تونس دلس لکه شو د دیرش مليون مليون کې خو د نه مليون نور هم پاتې شو خلک کنه اوس دا اشرف غنی یا مولا هیبت الله یا ډاکټر عبد الله هر څوک شي دونه نشکولې شو بل د حق هیبه کې شاده هیبه کې خو نه کیږي دا سره کارخانه د واقعیت دی نه بیا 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 باید وپو هو ټولو ته چې د جګړې هر ډول فشار پرته لزیانه په سیاسي معادله باندې کوم خاص اساس نه پښتنه کوم ته نه پښتنه کوم تاسو نظام منی شغل کیسته ازادي به تمن چې نه هیڅ افغان به نه هیڅ فرد نه من انسان نه اوس دغه غږ د فرشه غنی پورته دی محمد الله پر فضل بختین راشي ډیر مننه سلامات سي بدر سي ولنده دا بل ربیا هم تاسو بحثونه دوام بیا هم خره غلاس ودان سي بیا هم سړی مشي دلتا په افغانستان کې متاسفانه لکنن چیلمند کې بیګارای سي ابل ورځ راي سي جګړه لرو او خلکو توقع ځان وخت خلک بد حالت کړي دغه په ټول افغانستان کې جګړې بد رپورټونه ورسره سره بل زیاتی غاین وخت په دوه کې مذاکرات په ټاپه درې دي یوازې خلیزات دوړ لوري سره بیا کتري دي کوم خاصه پرمختګ نشته د معادله عدد دغه موجوده بهیر دی او فوق العاده تغییر توقع کیدی شي خلک فکر کوي چې موږ په داسې جامد حالت کې یا بمباس کې ساتل شوی بل اخر دا حالت د انفجار لوري ته ځي یا انفجار بولی یا تحول یې بولی یو په دوحه کې یو تحمیلی سره منځ کې کېږي احتمال څومره شته مانه نشته د ځای سبز مخده حسنه تاسو ته ستاسو کارانو ترنو مرمنوس فون سیب او بدر صاحب ته او ستاسو محترم لیدونکو ته زه خپل احترام تقدیموم اوسنی وضع هم د دوحې د وضعیت انعکاس او هم دننه په هیواد کې د ناخوالو او جنګونو عینی موجودیت دا دواړه یو بل سره اړیکې لري دا دواړه یو بل زیږنده دي سوال به تاسې کوم څه کوچې ولې دغه وضعیت پیدا شوی دی زه په دې عقیده یم چې دوحه کې هغه ستونزه چې د بین الافغاني مذاکراتو د تنظیم او میکانیزم لپاره ایجاد شوی دی عمدتا هغه مسئله ده چې طالبان په دغه چوکات کې د طالبان او امریکا د توافقاتو پر بنسټ د مذاکراتو پرمختګ غواړي کله چې ټول سیاسي
اطلاعات شننه کیږي او تحلیلیږي په ډېر وضاحت سره لیدل کیږي چې د دغه طرحې تر شا هم د ایالات متحده امریکا په خاص ډول د قصر سفید اوسنۍ جهري موقتي اهداف د انتخاباتو د مسئلې په ارتباط مطرح دی چې عمدتا وروستی اظهارات چې د خلیلزاد د خولې کیږي غیر مستقیم په همدغه مسئله پر شریک کیږي چې باید د مذاکراتو د یو بنسټ په حیث دغه توافقات ومنل شي د افغاني دولت سرانجام به څه وي ځکه دلته د ښاغلي غني یا د حکومت یا د جمهوریت د صف مقاومت هم ډېر شدید دی. دوی د یوه بدیل پر ځای درې بدیلونه د قرآن او سنت په ګډون ور وړاندې کړي دي. هغه معلومات چې موږ لرو او له طالبانو غوښتي چې په دې درې لارو کې یو هغه انتخاب کړي او طالبان طبعا لکه تاسو چې ویلې تر یو حده د خلیلزاد تمایل هم ظاهراً هماغه خواته دی او هغوی د دوحې هغه تړون اساس غوره کوي. بحث دا دی چې دا خو یو بنبست دی، انجام یې څه کیدلی شي او داسې انجام یې چې خلک فکر کوي په یو څو ورځو کې شاید رابرسېره شي. فقط ما توصیات هم دغه و چې دغه هم د خلیلزاد هم د پاکستان و موازی دي چې د طالب له خولې د میز د مذاکراتو د میز په سر مطرح کېږي. بنا دغه ټول فشارونه هم نظامی هم سیاسی د رئیس جمهور ورتک دوحې ته، د عبدالله عبدالله ورتک پاکستان ته او بالاخره هند ته، دغه ټول همدغه مسائل دي. تر اوسه پورې البته دولت مقاومت کړی ده او باید مقاومت هم وکړي، ولی مقاومت وکړي د دغه توافقاتو تطبیقېدل هم د سیاسي نقطې نظره هم نظامی نقطه نظر هم در افغانستان ده اجتماعی اقتصادی فرهنگی وضعیت با حکل ده هاگ تاریخی مسئولیتون دی چه دولت باید دکه تاریخی مسئولیتون ده چون متوجه ده او نگواری چه ده مسئولیت بخار راشی تر اوسا پوره مقاومت کرده. زه پودی هن یم چه باید مترادف او بدیل قوتونه مذاکرات باید هر خوا یو بل سره په توافق کې د سازش او کمپرومایز اسلوب مخ ته یوړل شي. بنا پر دې که طالبان پر دې په شریکې چې د توافقات امریکا سره چې دوی لري، د خود امریکا دولت سره هم مشترک اعلامیه لري که دوی مترکی دولت هم حق لري چې مثلا نه بحث دلته د حقونو په هر صورت نتیجه څه کېدلی شي دلته نتیجه څه کېدلی شي دلته دغه یو د مقاومتونو یا د دوو جهتونو ټینګار پر دریزونو باندې اوای نو وخت کې دلته جګړې فشار او زیاتوالی او دلته د خلکو د سیاسونو د حوصله تقریبا پای ته رسیدل دا د دغه موجوده بحرانی بوله یا هم یو بهیر او تعامل بوله د دې نتیجه څه کېدلی شي؟ بل اخره سبا د دغه فرمولې د حل په توګه راوځي. نتیجه هغه ده چې اوس افغانستان کې روان دی، هلمند کې جګړه ده او متاسفانه دا تاریخي مسؤلیت اساس چې شپون صاحب وویل او بدر صاحب ورته اشاره وکړه عمدتا د طالبانو پر اوږو ده. اوس ویل کیږي چې مسئله باید د جنگ میدان کې فیصله شي چې کوم خوا او کوم طرحه باید څه شي. دې خوا ته هم د دولت البته د شخصي افرادو قرباني کېدل دلته مطلب نه دی، د نظام قرباني کېدل مطلب دی، د ارزښتونو قرباني کېدل مطلب دی، د مدني ګرایشاتو قرباني کېدل مطلب دی، د هغه لاسته راوړنې قربانی یه وار بیا مقصده چکم چه افغانستان ده اول حتی ده سید جمال الدین افغان ده نهزت نرادی خواته پو اول مشروطه که بود دویم مشروطه که بریم مشروطه که نور ترخی خواتون که خواتونو که دقا نور لستیر شوی کلونو که ارزختونو ده سلحا و زرها و حتی لسها و زر انسانانو ده وینو پو باید
ترلاسه شوی دی د غټول ارزښتونو مسله ده. بنا اندغه تاریخی مسئولیت ده او دولت افراد اشخاص مطرح نه ده، افراد اشخاص مقامات باید مطرح نوی او ملت اندغه مسئله نمانی چه سره چه ده چه ده موقف او مقام ده قربانی که دو ده پاره ده قربانی ورکول دیر من نوادان سر در زختون ده پاره قربانی ورکول او ده اغی ساتل ده ملی وظیفه ده او ده که دنده باید ټول آماده وسی. سلامت سی ودان سی بیام تا سراگر زو شپون سی طالبان سره یو ذهنیت داد او دوی پالنی توګم وای چې د قوت د خودلو سره د فشار پور د ولو سره کیدی شي چې دوی ډیر غسته ورسیږي چې عمل نه غواړي او د مقابل لوري نطاف ته نرمۍ ته او حتی تسلیمۍ ته اړ باسي. په ولایتونو کې د بریدونو زیاتوالی پر افغان امنیتي ځواکونو فشار، حتی په ښارونو کې ځینې ترسودي او یا هم نمایشي داسې مسایل، مثلا د کابل د ښار ځینو څنډو کې د شبنامو خپرول یا راتګ یا هلته ځینې کارونه داسې کول چې وښیي تسلط لري. په هغه سیمو کې چې پخوا طالبان نه ول، هلته یې حضور په شکردره او ګلدره او قرهباغ او کلکان کې د هغوی شتونه او حضور او فعالیت. دغه کارونه ټول داسې کیږي چې طالبان کوشش کوي د قوت له لارې وښیي چې په مذاکراتو کې هم باید همدغسې دریز ولري، همدغسې سهم ولري، همدغسې برخه ولري. ځینې لا دا شک لري چې ځینې فشارونه شاید حتی د امریکایانو په اجازه همغږۍ ترسره کیږي. فشار نتیجه ورکوي؟ نه، په دې دي امریکایان هم پوه شي او طالبان دې هم په دې پوه شي چې افغانستان کې زور نه چلیږي. نور که زور چلیدی امریکا به دلته کامیابه شوی وی. زه طالب ته دا وایم چې هغسې چوکۍ دي او خپل زمامدارانو ته هم وایم، مسج لرم دلته مې یو یاداشت نیولی چې هغسې چوکۍ دي ورک کشي چې زما د اولس په وینو یې ته لاسته راوړي. بیا خو دلته اسلام مطرح نه شو که نه، موږ خو مسلمانان یو که نه، زما په وینو یې ته لاسته راوړي، داسې چوکۍ نه در سره منو او نه یې باید ته وغواړې اخلاقا او د اسلام د نظر نه هم دا ښه خبره نه ده. زه دا وایم چې طالبان باید په دې فکر وکړي چې د افغانستان وارث بالکل همدا ته. طالبه ته چې سبا اتمی به راځي، سبا چې ته راځي لکه څنګه مې چې پرون درته په اوربان کې ګل اچاو، ته څه فکر کوې چې اوس به درته څه وایم چې ته ما روزانه وژنې؟ ما مخکې خپله خبره وکړه ستانکزی صاحب چې جنګ ګټونکی نه لري. موږ باید خبرې وکړو او د دې خبرو د کامیابېدو دپاره اوربند وشي. زه ډاکټر صاحب غنی ته یو مسیج لرم چې ډاکټر صاحب غنی، طالبان خبره د طالبانو د دینه مخکې د طالبانو خبره کومه، طالبان باید اولس ته ښکاره پیام ورکړي چې موږ څه غواړو. آیا موږ د نظام ړنګول غواړو او که صرف د یو فرد سره موږ مشکل لرو؟ یو نظام دی، دا فرد به زی راځي، افرادو باندې بحث نه کوو. دغه مسیج دی ولس ته وړاندې کی، ولس ته دی وایي چې موږ دغه مشکل باندې سر یو، ولس به خپل تصمیم نیسي. که تاسو طالبانو د اوسنیو یا پخوانیو چارواکو خبرې اودلی، تقریبا په زمینی توګه دغه مسله حل کوي. وایي چې یو خو دغه ډیر څه د اشغال ظواهر بولي او پاتې شونې بولي، هغوی وایي چې دا باید ختم شي د حکومت په شمول باندې. کله چې د نظام بحث کیږي، هغوی په ډیر ظرافت او احتیاط سره د ډیرو ژورو تغییراتو تعدیلاتو بحث مطرح کوي، چې هغه عین همدا معنا ورکوي چې تقریبا ډیر څه به تقریبا صفر کیږي او بیرته به له سره رغیږي. هغوی امنیتي ځواکونو کې د فوق العاده تغییراتو غوښتونکي دي. هغوی په سیستم کې، په قوانینو کې، حتی په اساسي قانون کې، حتی د نظام په بڼه کې ډیر شیانو کې د فوق العاده تغییر غوښتونکي دي. چې خل را به دا وي، طالب که په دې فکر وي دا ملک بیا جوړیږي نه. طالب ته زه دا وایم چې مونږ چې سره د دې نه چې اکثره ولس مونږ سره دی، بیا مو دا جګړه ونه ګټله. تا سره چې اوس چا تړون کړی دی چې دام در سره شي او ټوله نړۍ هم در سره شي، خو بیا هم در د سر درته جوړیږي. راځه افغانستان ته کښېنه. افغانستان کې مونږ دلته یو سیستم لرو، یو نظام لرو، کوره فاسد به وي، مشکلات به لرو، خو بې نظامي نشو تحملولی. بس دی، تر کله پورې افغانان داسې کورنۍ جګړه به بیا وګوري چې دا فرصت که د لاسه لاړ خدای دې نه کړي. زه طالب ډاکټر صاحب غني ته وایم چې ډاکټر صاحب غني لاړ شه، بیا دوهې ته لاړ شه، بیا په نړیوالو وګرځه او طالب ته ووایه چې که په ما مشکل حلیږي، زه هر رقم نړیوالو ته ووایه، نړیوال ځان سره کړه، هر رقم قربانۍ ته حاضره یم. خو طالب دې نن اعلان وکړي چې اوربند دغه دوه شیان افغانان نه مني در سره طالبه، امنیتي سکتور او د نظام ړنګول. فرد باندې بحث نه کوو. بله خبره دا ده چې
د طالب چې کومه خبره دغه کوي خو راځئ دا مسله په یو سل ځلې مې ویلي دي چې راځئ په یو ځلې ډاکټر صاحب غني دي یوه قرباني ورکړي او دغه سبا دې اعلان وکړي، مشوره دې پې وکړي، اعلان دې وکړي چې زه بیا انتخابات کوم. دا غټه قرباني ده چې وایي زه بیا ځان نه کوم. نوال خدا بعض چې طالب استاد سره انتخابات مني که نه مني، بنه هیڅ یو اصل هغه جنجال لا په دې دی ته خو لاور سره انتخابات ګوره ار سیرته دی. طالب ته زه وایم چې که دغه جنجالونه دغه دوهې قیسې تر یو کاله پورې چې دوام ولري خو دلته به سل زره افغانان بېګناه وژل کېږي، د یو افغان وینه چې تویږي. خو راشه په انتخاباتو باندې وګټه، ما مخکې تاته ویل ته وربند وکړه، زه درته خپله رایه هم په صندوق کې اچوم. طالب وایي چې انتخابات بولي هر څه چې بولي هماغه د دوهې تړون ده، هماغه مبنا ده، د هغې پر اساس به راسره بحث کوي. په هغې اخره ماده کې ویل شوي چې نوی اسلامي حکومت او نړیوال به ملاتړ کوي، پر نوی اسلامي حکومت به توافق کوو، سره جمهوریت پکې قید نه دی، نوی پکې قید دی او اسلامي حکومت دی او په هغې به بحث کوو. نور څه چې په دې تړون کې ویل شوي مبنا به دغه وي، راځئ په دې بحث کوو. دې نه دباندې طالب حاضر نه دی چې بله مبنا او اساس به تا سره بحث وکړي. ګوره زه طالب ته وایم چې دا کومه غوږوالۍ درته چا غوږ کې اچولې ده، دغه تړون خو موږ دې حکومت سره هم شوی که نه، ولې اوړي خلک په تړون؟ دا یو ښه فرصت دی، طالب باید راشي او د دغه فرصت نه د افغان وژنه نوره بنده شي. باید موږ هم ګټه ترې واخلو. کومو خبرو باندې چې مشکل حلیږي راځئ چې په هماغه بحث وکړو. تر اوسه لا په طرزالعمل جوړ نه وي. او طرزالعمل خو دا دلته داسې خبره ده چې دا خارجیان ورته وایي چې دغسې وکوه او دغسې مه کوه، په موږ هم فشار راوړي. که چیرته امریکا په صداقت سره وغواړي چې افغانستان کې سوله راشي، ډېرې د دې طالب سری کرښې به هم ماتې شي او زموږ د زمامدارانو به هم ماتې شي. خو د افغانستان د اولس چې څه غواړي امید ده چې هغه به نه ماتېږي. اولس په فرد باندې بحث نه کوي. زه طالب ته بیا هم وایم چې طالبه د الله خاطر وکړه چې څه ته غواړې، قانون اساسي موږ هم ورسره په بعضې مسایلو باندې اختلاف لرو. دا د بحث وړ ده چې خبره پې وکړو، ولې دا د بحث وړ نه ده چې ته راشي او نظام ړنګ کې او بیا د صفر نه خو تا سره هم هلته بله ډله شته چې د روس سره به لاس یو کړي. سانکزی صاحب راځئ چې سپین بحثونه وکړو چې طالب ته نړیوالو ته دا خبره ورسیږي، افغانستان خو یو دښمن نه لري که نه. ته یقین وکړه چې دا اوس سفارتونو کار شروع کړی دی. داسې خلک به بیا درته لاس کې ونیسي، دا خلک چې بیا به دې دغه قصه د یاده ووځي. خو بیا به کور په کور جګړی، امریکایان به هم بیا تا سره هم نه ودرېږي. خو زه خو دواړه طرفه متضرر یم که نه. زه دې وکیل نه یم، خو سوله خو دې راشي که نه. طالبه دلته انتخابات دي، ته یقین وکړه چې بغیر د انتخاباتو نه دلته د زور او د جبر حکومتونه نور نه چلیږي، په هیڅ وجه نه چلیږي. زه طالب ته آخري خبره زما دا ده چې زه طالب ته وایم چې بار بار مې کړې ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم په ډیرو سختو شرایطو کې د خدای بی صلحه وکړه او شاته یې ګورې یوه ډیره غټه کامیابي ده. طالبه راشه، صلحه وکړه، په ځان خپه کې ده، فرصت دی. لس زره کسه به د دې سولې خلاف نه وي، کم به ایله 15 میلیونه د سولې ته خوشبین دي او سوله به انشاءالله راځي. خو طالبه قسم دی چې ته به یو کال وروسته بیا هم راځي. یوه خبره درته کوم چې نن چې زموږ د جهاد رهبران وایي چې 40 کلنه جګړه په موږ تطبیق شوې ده، طالبه ته ولا چې بل سبا ووایي چې دا جګړه په موږ تطبیق شوې ده. ډېره مننه کور ودان صاحب، تحمیل شوې ده. او سلامت اوسئ بدر صاحب. جګړه لکه د هلمند هغسې او دغه نورې جګړې حتی تر کابل سنډو پورې شي رسولي ځینې مواردو کې، سیاسي فشارونه، سیاسي جهتونه موږ ګورو، محفریتونه موږ ګورو چې عملاً لګیا دي د حکومت څخه جلا په موازي توګه نور حرکتونه رامنځته کړي دي. خوشکي پر حکومت ډېر فشار راوړي. ځینو سیاسونو کې حتی چې دې نظام له اساساتو څخه هغوی د نظام سره ولولې، نن موږ په هغوی کې د حکومت په تناسب طالبانو خوا تمایل زیات ګورو. سیاسي فشار بل دی، نړیوال فشار د پاکستان او نورو هیوادونو سره خو اړیکې هغسې ممکن نه وي. کوم معلومات چې دوی امریکا څخه هم نارضایتي او څه اوج ته رسېدل د افغانستان د حکومت د سول د میکانیزم په باب، البته د دریم فشار کېږي. په داسې وخت کې د حکومت دریځ لا هم همدا دی، وایي چې دوه صفه دي، یو د امارت دی، د طالبان دی، یو جمهوریت. په دې کې دریم معادله، دریم صف نه ځایږي څوک چې ځان بیل کړي، باید خلک خپل صف واضح کړي. حکومت به د دومره فشارونو سره سره بریالی راوشي و اتلی هغه څه چې تاسو توقع کړئ؟ رښتیا هم هغه ازادي او هغه مسایل چې ارزښتونه دفاع ګڼل کېږي هغه د هر افغان غوښتنه ده، خو ظاهرا حکومت په راس کې دی او هغه کېدای شي چې مظهر واوسي د دې ټولو غوښتنو. ولې دومره فشارونه به حکومت ماتېدو ته پرېنږدي؟ ګوره، ته د افغانستان کې داسې یو ماته سازمان جریان وښیه چې شپږ کسان ځان سره ولري چې حساب کسان یې. یو خو د کورنۍ فیملي تنظیمونه دي، ګوره
پلار و لور و زوی و زوم و دا سو کسان جمع کی تنظیم جوړه اول بحث دی چې واقعا یو د ولسی بیسو لري یو لس ولایتونو کې دوی سره څه کسان ورسره وي داسې تنظیم ماته وښه چې هغه تنظیم د حکومت کې شامل نه وي ماته وښه دا خو انتهایي بد اخلاقي سیاسي دی دا ګوره ولعملا روانه ده هر څه موږ ګوره د دې د حکومت نه تر دیزې پورې دغه امتیازو کې خاخیت څلوي خسکر دی دغه غریب مملکت کې همویګان یې کورونو مخې ته درولی دي پاټکونه دي خلکو سړکونه بند کړی دي دی هر امتیاز چې دی حکومت کې تعریف شوی دی غیر متعارف دی تغې څښتنې بیا اوس سیاسي ځان نه جریرم ځان نه دغه نیسم هس خو اخلاقا د حکومت نه اوسه خیر هغه اوسه ورشه کېږي نه خو ستا اساسي حق د شهروندي حق دی ده که دغسې یې نو ودله کله د نوم باندې مشارکت ملي کې دي کله بل نوم کې دي خو لیکن معنی دا ده چې دې وطن کې هر څوک چې سیاسي جریان لري محروم نه دی چې محروم نه سي بل اخلاقي جرأت نه کار واخلي تاسو د یو پلیټ فارم کې فیصله وکړئ تاسو مسکو ته منډه شي کله دوهی ته منډه شي کله حکومت نه ملو نه منو صحیح دی حکومت نه تو واقعا ما ډېر ځلې دغه سیاسي جریاناتو چې منتقد دي د حکومت او شدید سیاسي مخالفت لري حکومت سره اساس هم په دې مې څوک درلودل دوی خپل حکومت ملامت کړی چې دوی اجماع د پاره یې زمینه نه ده برابره کړې هغه زمینه چې په وخت اجماع مشوره را سره نه ده شوې دخیل سوي نه یا سوزمو خبرې نه ده منلې مشورې واسه تخیل ولې امداد یې واغد موږ تاسو د دې ځای نه اوسو نو دنیا نه کاټو اوسو ګلوبلایزیشن د دنیا په تقریبا دغه ځای کې معمولي واقع او شیلمن واقع تاسو کابل تر سي نو خیانو سره غاړه کې ودان سه ماته نشه ګمان کوم زر خبرې کې د دې دنیا دی اوس بالکل اوس ته شو کوم سره کوم مذاکرات ته کینی د اخرینه قدم دای چې حکومت کې مشارکت کې مخاطه کوي مشارکه هته کوي چې مثلا مشروع نشو بیا ته دخل شو ولې حکومت کې سناتور تل لري وزیر تل لري والی تل لري ټول زمونو حتی لونو پوری زمان پوری مقرره د حکومت کې مثلا مشروع نشو اوس نو څه مشروع شو لکه دا چې سپین وای خلکو سره خلک پوښ چې حکومت د دې داسې نظریاتي اختلافات دي ملي مسالېو باندې اختلافات دي دغه تنظیم دغه دریز لري یو کرخه کښې سړی پوښ دغه ځای دی ته خو هر څه کې شریک وای رشنه والا دی د سل دوه سوه کسان دغه حالت کې چې هلمند کې خلک جنګېږي یو صاحب کور مخ ته ولاړ دی شپېته متره سړک جوړ کړي لس متره پاتې شي نور ټول تیږه یخې دي خلکو د دې خلکو مصالح افراد چې ګرځي ته ګمان کوي چې دین خو هغه د بدترین وحشي بیا ښیي نه ترافیک دوی مراد کوي نه د قانون دوی مراد کوي هر څه نه کوي اخر کې وایي چې ما سه مشهور نه شو خو د امتیاز تا به ولې اخېستی دی بیا دا رشن ولې چلو دی بیا جالب دغه ځای کې سړی حیران شي اخر یعنې ته چا سره بحث وکړي دغه صاحب تاسو چې ناست وایي ما سه مشهور نه کېږي خو پوښتنه داسې وکړه ته بیا حکومت کې ویلې چې مشهور نه کېږي نو اوسه دغه پاکستان کې د نواز شریف یو زمانه کې نواز شریف او د آصف زرداری ګډ حکومت جوړ شو وزیران تقسیمونه د نواز شریف یو غږ باندې مغه مزګر خلکو څه ورکو وطن کورونه تر وزیران نه وزیران شو خلاص او درځلې ترش د دغه مشرانو کوم افراد چې دوی وفادار دي حکومت تلار شي به حکومت د پر جاسو کې مشرانو دیو د اخلاق مراتګي نه کوم جو کرخي لري نو ما سم مشوره نه کیږي څنګه مشوره وکړو تاسو عمل نه کوئ چې ډیر هغه دي چې حتی د میکانیزم باندې ته وایي چې اصلا د کنجش نه کیږي ګوره حکومت هر څه سره بس کې هر څه وزیر کې څه ولګ دا ممکن نه دي زه حکومت سره نه بس یو بل ګوره فرق دا دی ګوره خد حکومت او د طالبان فرق دا دی طالبان امکان لري حکومت نه دی منظم وي یو کمانډر به امکان ټول افغانستان کې چلیږي با چې یو تنظیم دی تنظیمونه دغه ځانګړتیا وي ټول دنیا کې دغه ستانه افغانستان کې بنه اما حکومت خو یو پلورزم بنا باندې جوړ شوی دی تعددګرایي لري دلته ازادي د حکومت او ډاکټر عبدالله حکومت نه منل شپږ میاشتې پورې کابینه وځنډې بیا ما عین جوناخ لري چې ډاکټر اشرف غني لري عین پروتوکول هغه ته مې وروده چې څنګه چې یو دولت وزیر ته حاصل دی صلاح الدین رباني پرون پورې حکومت وزیر خارجه و اوس حکومت پالیسي سره اختلافات کوي خو زرهاو خلک بدخشان کې ټولې غیر استقبال هم حکومت بیا هم څه نه وایي خو دا خو قانون دغه حق دی دې سړی د ورکړی دی نو اوس دغه حکومت کنټرولول او د یو سازمان مسکته فرقي تضیفوي منو د سولې پر میز باندې نه سره کوم دار سم مقصد دی ان د حکومتونه مسولیت لري دقیق نه برخورد به الکس سخت وي بالکل بل دغه حکومت چې کوم دغه روان دي مذاکرات روان دي دوی خو د وزل لوی جرګه وختل لوی جرګه فیصله دي پر اساس ګرځیدل دي وایي چې موږ لوی جرګه فیصله موږ پر اساس دی وایي نه اوس که سبا کې شری هر دغه نزدیکی فیصله د نزدیکی دوی مجبور شي قوم ته مراجعه وکړي او جمهوریت حکومت دي بیا هم لوی جرګه دا خو دیکتاتور نه دی مستبد نه دی چې په زور څوک حکومت وکړي دا د خلک دیموکراتیک خلک افغانستان حکومت نه دی نه د مجاهدینو حکومت دی نه د پخوا شاهي حکومت دی دا خو بل موډل دی ته مجبور شي قوم ته مراجعه وکړي دلته زما ستا غوښتنه که اورې نه اورې غږ به سره شریکوو
کچری ته ناس یلته یو حیات کې تامل اختیار نماینده پاتې فیصلو کې سبا ته نه مانی امکان طالب لور کې دا مشکل باندې ټول شاته یو خل اتفاق دی اما جمهوری حکومتونو هغه حکومت چې کسر دی رای باندې بنا شوې دی یو تنظیم فرق دغه ځای کې وکیل سچوس چی خو یی چې سبا د زما د اختیار نه بغیر حکومت نه کیږي نو دا خو ټول خلک شه دغه چې غوي دا دی باندې شه هر ځوان دغه وړه ځدی رای غوړي دا نه غوړي چې موږ ارګړنګو ما به نظامی ته برګور هر چا چې جنگ کړی د افغانستان کې بوخا ګوره خدای انجنیر صاحب حکمتیار د جلال آباد جنگ تقریبا ګومان کوم اکثر دغه پوغو کله چې د حکومت راغی نه خپل ول چې دغه جنگ اشتباه کدی د پاره چې موږ تاسو هر کله هر داس کال کې افغانستان کې وزله اشتباه کو بیا اقرار کو بیا اشتباه کو نو دغه بیا ټول څو نسل د تبا کېږي بیا که طالبان ګورسته کې شي اقرار کوي د شي مرحله تورې کې شي د هلمند چور دی د پاره د پښتنه کوم بدر صاحب چې دغه واضح شي شه ډیر څه اغازهانو تم ورسیږي یو به آزاد چې هم طالب سره او هم حتی دلته په عامه اسانو کې داسې یو مسأله شته چې که فشار ورد شي که وضعیت خراب شي که امریکایان مداخله وکړي که امریکایان وغواړي نو دغه مسأله د حکومت سرې کرښې د حکومت قیودات د حکومت جدي دریځونه ټول ماتیږي فکر کېږي چې اوس هم دا فشار د دې دپاره ده چې جګړه دومره تیزه چې د کابل خلک هم سبا سړک ته راوځي چې دا څه حال دی هر رقمې چې جوړوئ سره جوړې کړئ موږ له دې ارزښتونو هم درتېرو موږ له دې هم درتېرو تاسو به ځینې خلکو نه دا خبرې اورېدلي او خلک فکر کوي چې که اوس سبا ته دی که بل سبا د امریکایان بله کبل غندې پرنټ شوی او مخکې نه ترتیب شوی شی به راوړي او پر حکومت به یې لاسلیک کوي پر هغو یم آیا خلک مطمئنه اوسي چې جمهوریت د اساس او د جمهوریت د صف دریځ دا ځل د معاملې وړ نه دی خو کیدې نشه معاملې کیدې نشه تاسو کوڅو غوړې نه داسې معاملې چې هر څه ځوب شي نشه کولای کیدې نشه دا څه کوم ملت بيدار دی ګوره په نه دی په خاصه کار کار طالب راته کابل ته پټکونو مشکل خلک خو عزت مشکل او خلک هغه چې استقبال شو دي دوی نه استقبال شو چې څه جن حق نه و ډوړې نه و دی وطن کې اوس خو ته نو ته چې نن کینو ګومان کوم اکثر دغه نسل اوسنۍ نسل نه یو اوس خو ته دنیا کې ملتونو سره سیالي غوړې ته تعلیم کړی ته کار غواړي افغانستان کې تنه پټک سره ته مشکل نه لګي چې پټک لري شنو اوس که طالب ملت راځي نو هغه برنامه به ولري چې ملت غوښتنه دي یا که د حکومت هم پات کیږي نو مجبور شي خلک غوښتنه ده تنقید نو چاره نشته نور څوک چې غواړي چې معامله کوم معامله کولی نشي کیږي نه ډیره مننه سلامت اوسئ ودان صاحب دلته یو وخت کې یو ښه فرصت و ډیر ډیر به تحلیلونه دا کېدل چې باید موږ لابي وکړو حتی په امریکا کې لابي وکړو او دلته په نور نړۍ کې په اروپا کې او حتی د سیمه په کچه د لابي د پرخه فرصتونه او د موږ دریس قوي کولای شي خاغه وخت یوونه شو یوونه شو او یوونه غختل په هر صورت د افغانستان حکومت اوس د جمهوریت د صف د تقویې لپاره او د دې لپاره چې پرزان باندې غیر لازم وارده فشارونه یو څه دفع کړي هغه فشارونه چې د باندې خصوصا شاید د امریکایان له ادرسه خبر دیږي د لابي چانس او فرصت لري د یو ډیپلوماټیک لابي هغه په نورو وادونو کې او هغه حتی د امریکا د نورو ادرسونو سره وي لابی کول او د لابیانو د امکاناتو نه استفاده کول په غربي نړۍ کې یو منل شوی اصل دی او تجربه ښودلې ده چې مؤثر هم دی بنا انځ په دې عقیده يم چې هم د دولتي امکاناتو په خاص ډول د خارجه وزارت او زمونږ د سیاسی نمائندگانو لخوا دا هڅونه موجود و موجود دی مگر وس خبره دی حتی رسیدلی دی چې هر څوک خپل آخرنی منافع د افغانستان د معضلاتو په دغه مقطع کې ګوري او پافشاری پکې بنا ان زپدی عقیده يم چې د لابیګری مسائل د دسمبر ته درې اومه پورې تر ډیره بریده اوسنۍ وضع به تغییر نکړي اوسنۍ وضع ادامه پیدا کوي په خاص ډول د ترامپ اداره غواړي چې د انتخاباتو په درشل د افغانستان د مسلې په هکله یو هغه لاسته راوړنه ولري چې د خپل رای ورکوونکو ته یې مخکې کی او د هغه پر بنا د اراده لاسه کی ز
زه په دې عقیده یم چې وضعیت تر هغه پورې په همدغه شکل ادامه پیدا کوي. دولت هم هغه څه چې شپون صاحب او بدر صاحب ورته اشاره وکړه چې دلته د ارزښتونو مسله ده، د جمهوریت مسله ده، دلته د تاریخي قضاوتونو مسله ده، زیات نشي تیریدی د دغه وضعیت نه. او هلته امریکا هم دغسې اوس ترامپ ادارې ته بغیر د دې د کامیابیدونه د انتخاباتو په بهیر کې بل هیڅ هدف نشته، بل هیڅ موخه نشته. بنان زه په دې عقیده یم چې احتمالا دغه وضعیت انتخاباتو ادامه پیدا کوي. زه طالبان دم باید پوه شي چې د انتخاباتو نه وروسته هغه فضا چې دوی لري که ترامپ راشي او که ترامپ هم انتخاباتو کې رانشي دغه امکانات نشته. دا وضعیت تغییر کوي وخت هم دغه چې طالب خپل ملي ګرایشاتو پر بنسټ کې لري را برسیره کړي او د سولې په مسله هڅه چې دوستان ورته اشاره وکړله د اوربند په اکله کې دی خپل پریکنده دریز راښکاره کړي. ډېره مننه وادان صاحب، سلامت سیدری واړه مېلمنو څخه مننه کوم. د بحث موضوع مو په دوه حق مذاکرات ولې په افغانستان کې شدیده جګړه د هلمند جګړې وروسته بیلګه ده چې له بعد امرغه لتیر شپه ورځ رئیس په هلمند کې لخکرګا کې جګړه شدیده سوي ده. خلکو ته واقع مالی او ځانی تلفات او وختي بد حالت کې دي. دا جګړه طالبان پیل کړې ده، افغان حکومت یې شاتمبول او طالبان د تلفات اړول ادعا کوي. ولې بحث زده چې دوه مذاکرات سره جوخت دغه ډول جګړې چې واقع ډیر زیات خلک اندېښمن کړي او بې باوري په سولې پروسې باندې زیاتوي، دا په څه معنی کېدلی شي؟ د فشار لارې که طالبان غواړي د فشار لارې او سه امتیاز او د افغان حکومت د انعطاف شاهدان اوسي، دا ممکنه ده او کنه؟ په دې حق لامل مرو بحث وکړ. تر بیا پاک الله لیدلو مو مننه.